sauka ولا شابا سرنا ولا كدو ولا كده ستا ولا كدو ولا كده ستا ولا كدو ولا ستا نحن مين زون خبر كانوا ولا تشيتا ولا دغه جوړه تیرا میرا 100 روپے وخت خلک حیران دي ګران نن مور ډریډ نه خبرو مرضی دي کته نه چو خپل هغه څو ما دی ولا ستا ولا ستا مخکلو شورا تورې ببره تورې ورنا د خټکو شوقین خوراک ورنا ببره تورې ورنا ډېر شوق سره خوري ورنا ولا سو ولا سو چابا ولا سو مخکلو شورا ولا پښتنه ته یو چشمه تورې ورنا ډېر خایسته سعودي ورنا د خټکو شوقینه سعودي ورنا شوي تورې او کله غوښه دې پکې وچوله بیا خو نور ځان کاشتا ورنا ولا 70 مخکلو شورا ورنا روټي ازما کوي ورنا خېټه کې تکلیف ورنا روټي نه ازما کیږي ورنا بدرنګ استعمال کوي په سلام ورنا ولا صرف 70 ولا 70 ولا 60 روپے کلو 60 ولا 60 مخکره شورا کریلا ورنا خېټه کې چینجای ورنا او د بلډ کې د نقصان ورنا بلډ دې صحیح نه جوړیږي ورنا کریلا استعمال کوي خېټه کې چینجای ختم کوي ورنا نن ډېر خایسته ریټ تا ورنا مخکې دا 100 نه کم نه دو چلیدلی ورنا نن دې ډېر 100 کا ریټ تا ورنا صرف 60 روپے نخنه میله ځون خبر که نور د مرضي ورونه خپله چې چته او خپله ورونه وله 60 مخکې راشه بنډۍ ورونه او د ماشومانو هم پسندیده خوراک ورونه بنډۍ یوه سبزي نه استعمالوي خو بنډۍ نه یې ته وایي چې ابو بنډۍ صحیح ده ورونه وله صرف 70 روپے 100 وله ریټ ختم شل شاه تېره میله 100 روپے وخه दूध रेट 70 مخکې راشه ټماټر دي ورونه او چې کله د مرواتو ټماټر لګېدلي ورونه په 60 روپۍ کیلو به موږ ډالر کول وی چې لاندې سوکه کوي نار ته مو ته به خنګار ولم چې په 60 کې څه سوکا کو ورونه خو به هر حال بیا به مو ته په 15 کې وچوا هغه ټماټر دي ورونه دغه دي نن لونه ګرون شال دغه چې اوس به توسې برس کوو موږ تکلیفونه پر یو ول اوس به توسې تکلیف کټ کوو ورونه ورونه 60 ورونه 80 روپۍ ورونه 80 روپے مخکې ته تاشه ورونه بیوینه څه کوي ورونه او د خټکو شوقین خوراک ورونه سبزي ورونه بینګړه ورونه صرف 45 روپۍ کیلو 45 روپۍ کیلو د لاس مې په خپل مالک مې نشته ښه خو لاس مې وینبر ویلی شاید توسې دې پر 50 روپۍ مو ته اډر کړی ده که نه خو مې لاس وینبر ویلی نور هغه ځکه چې ورونه خلک غریبون دي ورونه صرف 45 روپۍ کیلو 45 روپۍ کیلو دا په 100 روپۍ کیلو شه که نه دا سړي ته پاته ده ورونه مخکې ویډیو وکړه 100 روپۍ ریټ مې ورکړی او په دې ویډیو کې 45 روپۍ کیلو صرف 40 45 روپۍ کیلو مخکې راشه تریخ مرچکای ورونه دا وګوره ورونه مخکې دا تریخ مرچکای چکه ورونه دا وګوره مطلب ده صرف 45 روپۍ په 40 روپۍ په تریخ مرچکای خوږ به نه وي ورونه دا بغل دی دا خوږ مرچکای ورونه هسې چغې وایي ورونه شابه نخنمې نه ځان خبر که ورونه کوټي نه وکړه مو هېڅ اعتراض نشته هغه د کوټ نه غوره ماجر ده ورونه او زه د توصیف ملک لولا 40 روپۍ مخکې راشه ورونه الوګانه پیکال ورونه ښایسته ورونه په افغانستان کې جنګ دی ته شای نشي شا په دې وجه باندې د مهنګۍ انشاءالله چې ختم کېدلې وله د بنډرۍ دي ټولې بانه دا مونه ویلې ارزون دي دا بنډري بند و کنې دا مونه په 200 روپۍ کیلو وله په 50 روپۍ کیلو په 50 روپۍ کیلو په 50 مخکې راشه ورونه د کندهار والا ورونه انار دي پیور نه دي انار دي وایي ګوره ورونه
د کندهار انار دی وروره چک کا وروره دا وګوره اوله وروره شاباش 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 اوله په 100 روپۍ په 50 روپۍ کیلو 50 اوله په 50 اوله په 50 اوله 50 بس وروره دا نغمه وروره د ملګرو د ټول بډي ملګرو ته سلام ده چې دوی دومره شوق لري که نه زه به روزانه ویډیو دوی ته کوم ټولو ته سلام